طالبانو د ولسمشر غني او نورو سیاسیونو غوښتنه رد کړه. ملا یعقوب وایي خبرو او ګډ حکومت ته اړتیا نشته. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د ولسمشر غني، حامد کرزي او حکمتیار په ګډون ګڼ شمېر پخوانیو چارواکو او سیاسیونو له طالبانو غوښتنه وکړه چې د روان بد حالت څخه د وتلو لپاره باید ملي خبرې پیل شي. خو ښکاري چې طالبان یې منلو ته چمتو نه دي. تازه خبر دا دی چې افغانستان کې د طالبانو حکومت د دفاع چارسمبالي وزیر مولوي محمد یعقوب وایي افغانستان کې داسې څوک نشته چې دوی ورسره د روغې جوړې خبرې وکړي او د اوس لپاره د یو ټولګډونه حکومت جوړولو او پاړی خبرو اترو ته اړتیا نشته. نوموړي د سعودي عرب له العربیه تلویزیوني چینل سره تازه مرکه کې د چین په همکارۍ د ایران او سعودي ترمنځ د روغې جوړې په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي طالبان د دې جوړې هرکلی کوي او ښایي پر افغانستان هم ښه اغیزه ولري. خو دی وایي که ایران او سعودي ترمنځ اړیکې ښې یا خرابې وي، د طالبانو حکومت له سعودي سره نږدې او ښې اړیکې غواړي. له دې خبرو وروسته نوموړی پوښتل شوی چې آیا فکر کوي دا لړۍ به افغانستان ته هم وغځېږي او د یو ټولګډونه حکومت لپاره د افغان لورو ترمنځ د روغې جوړې خبرې به پیل شي؟ نوموړي په ځواب کې وویل په افغانستان کې موږ داسې ډله او داسې څوک نه لرو چې روغه جوړه ورسره وشي. ځینې کسانو چې امتحان یې ورکړ او ناکام شول، نو ځکه موږ نه غواړو چې بیا په حکومت کې راګډ کړو. افغانستان کې پرهیزګار او لوستي خلک شته. حکومت سره د دوی یو ځای کېدو لپاره کار کوو. موږ د افغان شخصیتونو د راستنېدو مهم کمیسیون لرو چې د لومړي وزیر مرستیال مشري کوي. دوی ټول هغه کسانو ته اسانتیاوې رامنځته کوي چې غواړي افغانستان ته راشي او ژوند وکړي. دوی که مشران او یا عادي خلک وي، دوی ته موږ مناسب چاپیریال برابرو. خو په اوسنۍ شرایطو کې د یو نوي حکومت جوړولو لپاره د خبرو یا کومې هوکړې اړتیا نشته. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.